عزیزانو دے وقت کے کہ زمون پدے ملک کے کم حالات را روان دی نو زه یو خلاصه غوندې خبره ستاسو په مخ کې عرض کوم. ما دې په دې خبره خلق پوه کی چه کلنا اللہ پاک بنی نوع انسان پیدا کرے دے کلنا نو آغا وحکم دا انسان قانون چو آغا دا اللہ ویناوا اغا وقت آدم علیہ السلام تا اولی شو چه اسکن انتا و زوجو کا الجنتا اسے گا تو اوستا بی بی دی پدے جنت کے لیکن ولا تقربا هذه الشجره فتكونا من الظالمين. جنت کے خوسے گا لیکن دی بوٹی تبنیز دیکھی گئی دادا غنم بوٹے چلے دی تبنیز دیکھی گئی او کدی ته نږدې شوي نو بیا به زما د رحمت نه باری. دا ابتدا د انسانیت وه او قانون یې د خدای وینا وه. آدم علیه السلام یا اللہ ٹھیک ہے شیطان زر کے سو چکو چی دے بٹول عمر پا جنت کی اسی گئے اوزا ٹول عمر دا پارا دا دا پسر تباشو ما نو دروازے لورا گئے او آدم علیہ السلام او بی بی حوات ہے سوئی وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ فَدَلَّاهُمَا بِغُرُورِ. آدم و حواء قسم خورو چیز تاسو تا دا نصیحت خبرکو سا وی کدا دانتا سو خورا نو طول عمر با پا جنت کے پاتے شئی او کنی دی جنت نبا مباسی. آدم علیہ السلام بی بی حوا سرا صلاح اکڑا چی زبا اخرم دا دانا قسم چرتا پا دروغ سو خوری او دا خود آغا تصور کم نو جگا گر کا شیطان دے او قسم خوب پا دروغا نا خوری کنا زبا دا دانا او خرماو کا سکیدو بیا بگورو دانا چو خورا حالات دا جنت بدل شو
او بی بی حوا دے دوارا دا جنتنا باہر کڑے شو پا یو حکم دا اللہ نمان لو باندی دری سوا کالا بی بی حوا و آدم علیہ السلام جداو دری سوا کالا یا اللہ دا بکی گی سر اللہ ورتا وظیفہ و خودا چه دا وظیفہ وائی نتاسو باندی براحموش ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین دری سو کالا آدم علیہ السلام پدی وظیفہ کی پا مافی غفتو اللہ اختا کرے ہو دری سو کالا زما عزیزانو یو حکم دا اللہ نمانلو باندی آدم علیہ السلام سرد خزی دا جنت نبار کریش نو دا انسان دا پارا قانون چه دے اغا دا اللہ کار دے اغا دا بنی آدم کار ندے یو لک سلیل ذرا پیغمبران ہوتا قانون دا جن چه دے اب دا اسمان نرات لو او دا اسمان پا قانون باندے با فیصلے کی دی سل صحیفے دا قانون سلور کتابونو تورات انجیل زبور قرآن دا قانون دا قرآن پر اتلو تمام قوانین چی دیا منسوخ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتلو باندے دا نبوت دروازے بند شوی پیغمبر بم بل نرازی او آسمانی قانون بن بل ناراضی سوا دا قرآن نا دا قرآن با دا بنی نوع مسلمان تر قیامت پوری دا قانون دے چی سوئی آغا سی بکوئی خبر اخلاص پیغمبر با دن رست بل ناراضی نبوت پا دا ختم شو اس قرآن چه دے آغا قانون دے آغا فیصلہ ما تا ہوایا چه آغا پا قرآن یا دا پیغمبر پا فرامینو کی نوی تین سو دو فیصلہ دا مرے چاو کرو قرآن کیوں گو رہے چی دے مڑی بدل کے بچے سپیڑا چا چا لور کرا قرآن کیوں گو رہے چی دے سپیڑے بدل کے بچ سپیڑا چنگئی علا حاض القیاس اغا دفع خایا چاغا دا اللہ پا قانون کی نہیں یا پا حدیث کی نہیں آئمان مجتہدینو چی کم تدوین کرے دے او قوانین کم یو فتاوی علمگیری یو زوامہ چھ دو کروڑ ملکونہ دے اسلام
راتول کا پیو فتاو یادین گری باندے دو کروڑ بادشاہان چلے دیش یو فتاو یادین گری عالمگیر بادشاہ چو علماء راجم اکڑا او دو قرآن او دو حدیث نئے تمام فیصلے راغون دیکھڑے او فتاو یادین گری جوڑ اکڑا تا سو گو رئی چاگه کما فیصله ده چه پا فتاو علم گیری کی نیست نن پا نشترحال که غنده کیگی غندگان پا کرا جمع کیگی غنده نده غندگان دی اغا پا کرا جمع کیگی چه طالب پا حکومت نپوئیگی طالب پا حکومت نپوئیگی خواه یعنی دا انگریزای طالب خوب پا حکومت کولو پوئیگی او دا قرآن طالب چه ده اغا پا حکومت کولو نپوئیگی اتا سو خدای حلاک کا چه حلاک شد خدای دی امریکہ سره د مرګرو هلاک کړي خدای دی امریکہ سره د مرګرو هلاک کړي په دې غونډه کې علما مو هغه چوغه اغوسته وي چې طالبان په حکومت نه پوهیږي طالبان په هغه وخت کې په حکومت پوهېده چه تاسو لد امریکی امدادون راتله او تاسو با پا پاکستان که پا خلکو بانده خوڑا و خرچ کول بم او در روس سر در تا جنگی ده در روس غنده ملک در تا تباه و برباد کو اغا وقت که طالبان پا حکومت پویده او اوز چی ده طالب پا حکومت نپوی روس ده چا دلاسه تباه شوه ده مجاهدین سو کو دی طالبانو کریو کنیو کری دی دا افغانستان ببرو گیرو ببرو سرونو والاو کریو کنیو کری نو دروس غندی سوپر پاور لاس پا لاس جنگ که اللہ پی دوی کامیاب کری دی اس پا حکومت کولو اغا سڑے پوئی گی ظاہر شاہ پی پوئی گی دا ظاہر شاہ پا وقت که دا کابل سب پوزیشنو څه پوزیشن یو ها څه شي څه نه نه د ظاهر شاه په وخت کې به چې په لندن کې د انګریز کمی خزي تړو شو نو کابل ته براغه د ظاهر شاه په وخت کې دا کابل دا پوزیشن دا گلمجنی چه از دل تگرزی دا سوک دی تا سورشی پایا تاباد که او گو رئی کن پا باغ ناران که دا شپی تماشاو کئی کن دا سوک دی دا دارشاہ پا حکومت که دا پوزیشن نن دا ملا عمر پا حکومت که دا خزو سه پوزیشن ده چه دارو دو پاربم خزا بار پسرکو نگوری تردی پوری ور تاقل کرده ده چه اوچتو پنو پندو والا پیزار بم خزا نپخپو کئی آچه پلا رزی تک کئی او دو خزی دو پنی دو آواز تکم عورت ته لکه مخ ته قتل ناروا دی دا سی دا پانی دا آواز آوری دلم ناروا دی پا کور که بم خزا پا زورا زورا نگردی من پاکستانیان پاکستان مره سشه دی پا دی پنزو سکاله که چرته مونگه دا سڑی زامن شو پاکستان خود اجراگانو لالخان دی د اجراگانو بازار دی دلتا جنڈا بازار ورته وی
کم سړی چې ځانې جوړا کول غواړي هلته یو لال خانې جوړ کړی د لرګي مولی دی بس بوی دی او په مولی کې نه بس سړی اجړه شي نو نن خو پاکستان د اجړاګانو لال خان دی یو وی زه پی کینم بل وی زه پی کینم بل وی زه پی کینم بل وی زه پی کینم داس ملک دی یا داس وطن دی کملیان ہی وہ چیمینیشی او اسمبلی کی کینی باس اسلامی میرشی او دینی میرشی او مذہبی میرشی چی سنیٹر شی ٹر ناری کی عرصے بیا ایرشی که خیال ہو کئی دی خیزہ کے چی ہوارا جمع شی کنا نو چو ڈر ناری کی سڑے نو خیٹے کینی نو چو ڈر شوی ام خیٹہ دی کینی او چو ٹر شوی ام خیٹہ دی کینی بس یہ اخصم لی نن افغانستان ننن خبر دے چه طالبان دمرا پا سکون کی دی دمرا پا سکون کی چه اغوی زمون سوکیدار پا آسمان کی اللہ دے زمون محافظ چه دے اللہ دے زمون محافظ پا زمکا چه دے دا خدای قرآن دے خدای پوئے گا و قرآن پوئے گا و زمون حفاظت پوئے گا مون مر لسر پا تلی کی خیدے گورو چسکی قسم پا خدای دے چنن امریکا ام پا دیش تشویش کے دا او دا اوی چی کابل مون فتکولے نشو نو خدای تا او گو رئی دا پاکستان خلکو دا خدای لوی وردی تا او گو رئی چی امداد نشل کولے نو پنشتر حال کے پشکرو غل مخری غل مخری طالبان پا حکومت نپوئی گی طالبان پا حکومت نپوئی گی طالب اس دخلینا میں سوزی چت قرآن ویلی دی کد چا دا مذہب نہیں پاغ باندے دا اللہ دا رحمتن بوئی حرام دے ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون چا چ دخل زندگی فیصلے تو قرآن نکڑے اللہ ودا ظالمان دی ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون خدای وی چا چه فیصله ده جن پا قرآن نکره دا فاسقان دی ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون اللہ وی چا چه ده جن فیصله پا قرآن نکره دا کافر دی هر ملک چه آزاد شیخ پل قانون جوڑ کی زمین دو پنزو سکاله اوشو تر اوسا پوری د یو سپیری خبر زمون د خدای په قانون کې نشته او ما غد لادمی کالی جوړ کړی قانون دی او ستا په عدالتونو کې چلیږي د مجسٹریټ نواله تر سپریم کورټه پورې او ما غد انګریز جوړ کړی قانون دی نو زما عزیزانو په غور واورئ سمرا چستا سو وسی او دمرا عمل پا قرآن نکی امم تبایی سمرا چستا سو وسی سربراہان دا ملک چی دائی وسی چی دا ملک قانون قرآن کی او قرآن نکر دام تبا دی نندزمک پسر ٹول ملکونا اسلامی ملکونا چی سمرا دی ننی دمرا آوازمو نکرو چی دا امریکی غند ظالم ما شمان پا بمبارو باندے تباکی لگیا دے دمرا منوی چی دا بد کئی دا ٹول دا امریکی تالی سٹ دی استماعت ہوایا چی عرب ملکونا امریکی تا سا ضرورت تے دا امریکی ورته ضرورت ته نن اغاین ټول د
امریکی دلاسا پسوڑو دنوتی دی او غلی دی او غگ نشی کولے ایران چی مون ور تشیه وایو او دلتا دبلی غگو چی حالا دادا سی دی اغا ملک دا امریکی مضمت اکڑو او ستا اسلامی ملکونو ترو سپور مضمت ندے کرے ایس ضرورت نشتا دا چا مضمت تا ایس ضرورت نشتا دے خوگو ری فرعون لور علی گلو موسیٰ علیہ السلام چی ورشا لاس کی امساوا ویا اللہ آغا خود خدای دعوی کرے دا زب ورسرت سکوں وی چی کسکرت پرتی کول دا امسای مخی تاو غردوا فرعون لچی ورغ ورسر حارون علیہ السلام ترجمانو لے گلو چی ورغ فرعون ورتوی چی رب عالا خزیم بل سوک دے چی تز ما مخ کی داغی نو مالے موسیٰ علیہ السلام توی وی خا تا خدای ویلو امسای دا سی او غردولا چی امسای او غردولا قرآن کی سنگ آیات تے فالقا عصاہو فیضا ہی سعبان مبین چی امسای او غردولا دا غینا یو لویا اجدہا جوڑا شوا اگا اجدہا خلد امرار توا چی لان دی شونده پز مکا پرتوا و پاس شونده دی فرعون پا محل پرتوا دم را دا خلق و لوف فرعون چی ورط داسی اوکتا سل کراتی فرعون دی یری پا دستونو لارو سل کرات ننن با دی طالب دامسان اللہ پاک اجدہا جو رہی و امریکا با پی خوری دامسان با اجدہا جو رہی گی او امریکا با پی خوری او اللہ دے اغا خلقو سرم دیر امدادو کی لکہ دا باجور خلقو پنزوش پیتا تولے سرزر را ٹول کری دو کروڑای روپے را ٹولی کری دی زمونگ دریوالو پینزل کا روپے را ٹولی کری دی سلور ٹاکا وصلہ را ٹولا کری دا وصلہ میزائل پکی دی کلاشنکو پی پکی دی دو ٹرکا خو صرف کارتوس تی دا پا کما لار وڑای ویل پا دا سی لار بے اوڑی چی پا خپلہ بے خدای دا سی ورو غور دی نن دنیا لگیا دا دا غا ماشومانو دا غا بچو دا غی بیا امریکی ور تا پا جازونو کی کور خیرہ غور دو لیوی چی دے که سشتا دے نا دا اوخ رئی اگی اکور خیراتونی که تیلے ورطا کو چی منگ بدا امریکی کور خی خرو نظم عزیزانو خدای دا پارا دو کارا اوکی نور وز منگ نشتا دامشتا چا اللہ تا ویو چی یا اللہ دا دے ظالم لا ماتا کے یا اللہ نیست و نابودی کے سرد مرگرو نیست و نابودی کے سرد مرگرو سرد مرگرو حلاک کے او خدا اتا داغی حفاظتو کے خدا استاد دین حفاظت کئی لگیا دی خدا اتے غیبی حفاظتو کے خدا اتے غیبی حفاظتو کے وآخر دعوانا ان الحمدللہ. عزیزانو دے وقت کے دو خبری دے یو سوال پہ جواب کی تاسو تارس کوم یو سوال دا دے چھے دا رجب میاشتوا تقریباً تیرہ شوا عام طور باندے دے میاش کے خلق زکاة و باسی تو
اس زکات چه دے اغا پچا باندی کی گی نو زکات دا پارا نصاب چه دے اغا شپگنیم زر روپے دی شپگنیم زر روپے چی چا سر نغ دیوی او د ټولو ضرورتونو نه بچت پاغه باندې کال تیر شي نو هغه کې به بیا 2.5% زکات ورکړي سلو پسې دونی می زرو پسې 25 سلور زرو پسی توشوی سل او دو زرو پسی پنزوس او پنزوس او پسی دو لسنی می نو یو نیم سل او دولس نیمه یو سل او دوش پیت روپای اتانی دا دشپگنیم و ضرور روپو زکاة کی چا سر اچی بیا زیادی وی لکوی اغی پسی دو نیم ضرور روپای دا سوار پسی شما رہی بی نو زدکات نصاب چه ده عزیزانو اغا دو پنزوسنی می توله سپین زر دی او اونی می توله سر زر دی کئیو سڑی سرا نقد نصاب هم وی او بیا یو توله سپین زری نو ام دا باغی سرا یوزه کئی او یو تولا سر دروین نو دا با اغی سر یوزے کئی او حساب بے لگی او دو نیم پرسنٹ اپ حساب بور کئی دا دا زکاة دا سوال کون کی جواب دوی ما خبر عزیزانو دا دا چوس کپ ریڈیو باندھے آو رے او کد دوی پدے ٹیلی ویژن باندھے آو رے او کد دوی پہ اخبارونو باندھے گو رے نو بغیر د دہشت گرد نہ بلٹ کے نشتا دہشت گرد دے او دہشت گرد دے دہشت گرد دے او دہشت گرد دے دہشت گرد دے ددوی مطلب دا دے چ دہشت گرد اغا سڑی تا وئی چ اغا بی گناہ یو سڑے مڑ کی تاسو پیمان ہوئے چنن پر روئے زمین باندے دا امریکی نہ لوئے دہشتگر بل سوک دے او داغی نہ لوئے ذلیل او ظالم ملک بل سوک دے دہشتگر خدا مانا دا چھے بے گناہ سڑے وجل کنا نو کابل کم ظلم امریکی سر اکڑے دے امریکہ خودی یا عدالتن یا پدوکسو کے ثابت کی
چې افغانستان په امریکا کې یو چرګ مړه کړي او نن اره ورځ لس لس زل بمباره پا قندهار و پا افغانستان و پا جلال آباد بانده لس لس زل بمباره کی او بگنا ماشومان زنانا سپینگیری دا پا کمڑکی نو اللہ پاک دے دا مسلمان ملکونا پا غبر گستر گوڑاندے کی چھ پٹا پکینی او نظر نہ لگی نن دا ٹول خاموش تھی او دا نوئی چت دہشت گرد نو ملے نو ظالم تا نہ لوئی دہشت گرد بل سوک دے او بیا بی گنا یو سڑے مڑکول دا دا قرآن فیصلہ دا چه ومن یقتل مومنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیها چاچه یو مسلمان بی گناہ قتل کرو نو دا دے سزا بسی د دې سزا به جهنم وي او جهنم به څنګه خالدن فيها ټول عمر به په جهنم کې پروت بیا دا د قران نه ثابته ده چې من احیاها فکأنما احیا الناس جميعا من قتلها فكأنما قتل الناس جميعا چاچیو مسلمان د مرگ نه بچ کو د دې اجر به دومره لکه دا ټوله دنیا د ځمکې په سر د مرگ نه بچ کړي من قتلها فكأنما قتل الناس جميعا چاچ یو انسان بے گناہ قتل کرو دا دے سزا بدائی لکد زمک پسر تمام بنی نوع انسان چلے دا ٹول مڑکر دا یو پسر کے با گنا دم روی لکچ دزمک پسرے بنی نوا انسان نہیں پریخا ٹولے ہوئے جلی نن امریکہ د یو پہ بدل کے د ٹولی دنیا قاتل دیو کنا د ٹولی دنیا نو عزیزانو نن هغه د ټولی دنیا قاتل هغه مونږ دوست ګڼو او مونږ ورته دوست وایو د ټولی دنیا قاتل ته چې څوک دوست وای د دغه نم لوی د کافر بچی بل څوک نشته عزیزانو د خدای نظام دے
تپوسو شو چه شهید دے چه پا گولے او لگی یا پتورا او آلیشی پتا غا وقت که خوب دده دا دا گولے لگی دل ازے یا دا توری وحل ازے دیر درد کئی. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چنا شهید چه پا گوله او لگی یا پا توره او والیشی یا پا بم کی والو دی ده دا زخم دمر دردم نکی لکه ده بیر ازغی چه ده سڑی پا بدن کی لگش دمر دردم نکی. او د سا و تو سرا د روح چه ده هغه بیا په جنت کې داخلي. عزیزانو د شهید رتبه چه ده هغه په پیغمبرای پسې دویمه درجه ده. نو نن که صحابه د کابل پزمکا باندې شهیدان شویو او تروسا پی پراته دی نو دا افغانستان پا تقدیر که اللہ پیغمبره پس دوی مدر جلی کلی دا دا غی پا تقدیر که بیا دا غی دی او سلی تا گورا چه پا ایمان در تویم چه پروپای که تیڑی پیسا طول افغانستان گبراو نده بلکل عرش پاپی سو سو بمبار زمونگ دا ملک سوئی چه بمباری ہوئی اور آگ کے شغلے بڑھ اٹھے اور بموں کی آواز بڑی دور دور تک سنائی دی گئی. اسلام دیتا ہوئی مسلمانی دیتا ہوئی مسلمانی خود دیتا ہوئی چپ مشرق کے واورے چیدے یو سڑی پا سر باندے درد دے او تا پا مغرب کی اسے گے او تا ور سر پا تب ازانو ننی سینو تاڑو مسلمان نے اوس اول پا دے پلیتستان کے تاسو گو رئی ودون دی سیبا نامیاش تیرا خطل دا سیبا دو گوئی بل دے و گڑا دا و الکان دی و خزی دی و ڈمی دی و سار رانا چاہتا پوسکو بیگا ہم پا دے وادے کے ڈمی گڑی دے مال خوب کن. اور شیخ سادی سے بوئی چی ہر گناہ ہے کی کنی در شب یدین بکن ہر گناہ کی کنی در شب یدین بکن تاکہ اصدر نشینان جہنم باشی ویر گناہ چکے ند جمع پشپے کوا ارا گناہ چکے ند جمع پشپے کوا ولے تاکہ اصدر نشینان جہنم باشی چی پا جہنم کی دے دو زخیان و صدر خوئی کن جو میں پشپا گناہ کوا دے خندیر بچیا چی کم از کم علتم در تلویا رتبہ ملوشی چی دے دو زخیان و صدر خوئی کن زخو گورم دا قوم ودونو تروان دیو دے گلونو آغا گینٹے پا کاغذ کے توکڑی اغسطیو دا بنیادم دیو
رحمان بابا وی وی که ظاهر می ده سڑو دیزه سکڑما که ظاهر می ده سڑو دیزه سکڑما پا مانا که ده چار پایو پا حسابیم که ظاهر می شکل ده سڑی ده وزه پا مانا که سپه ما منگا مانوی سپیو سپیو خریو بلی او ٹکی او آو رئی دا خنزیر پا ٹولو حیواناتو کی ولی زیاد پلیت تے چالا ورزی دے جواب درزی خنزیر پا تمام پلیتو کے دا خنزیر نا زیاد پلیت بل سشے نشتا دا ولی زکا چی خنزیر بے غیرت آدے بے غیرت سنگا دے دے چی دا کمی خنزیر خز سر جوڑائی او یو درم خنزیر راشی او د دپ دی خزا او خیجی نو دی ورشی پا جبا باندی او خنزیر پاک کی چه خد او که چه زما پا خزا او خاتی وای پا ایمان پا پاکستان کی داشتا کنا ها یاری گا ایمان سڑه رستوی او خزه مخ کی سری للاس ور کی دا که ندا نو نن من دا خنزیرانو نبتری سره ور سره روانی دا دبلو دلا او خزه جوڑا کری سنگار کری دا ټول سری ور تگوری دا دا خنزیر نبتر دے که ندے دا چا خزا چه 24 گھنٹے پردی سڑی دا غا تماشا کئی او اغی تا گوری دا دا خنزیر نبتر دے کنا ستا خزا خود تا دا پارا دا کنا ستا خزا خود خرانه دا چار خردی پی خیجی نن ستا ملک دا سفر نن با پا پاکستان کی چی پا افغانستان کی اور بل دے او امریکا ہون دے اللہ حلاکا و تباکا پروردگار دے صفحہ ہستی نہ مٹاؤ کا اللہ دے صفحہ ہستی نہ مٹاؤ کا نن با پا پاکستان کی چی دے مسلمان درد پزڑکے وے چاپ وعدہ کرے وے چابا ڈمان راوستے وے چابا ڈمی گڑے کرے وے دا دوی پا ٹی وی او پا ٹیلیویزن باندے کہ دا کابل غم ور سراوے دا کابل دا رونو غم ور سراوے چال تا مڑی پرات دی خزی ویرونا کئی لگیا دی نو دا دوی پا ٹی وی او پا ریڈیو باندے با دبلیغا گے دے ننمونگا دا سی مونگ لبا روٹای خوند را کرے مونگ با دا چا پولاو تطریو تاسو کی بم دیر خلق دا چا ودونے والی را غلی بیئی سچل دے کاری را غلی کاری را غلی کاری را غلی کنے کاری پتاو مندم کاری سی بس چاواز کرے نہیں چی ورطا دا سپی خوندی خلوازا کری ورمن دوی دا بیگان روٹای انو خلی چی پولا دے ایو نمی پختن اوگر مالکا دا غیواد لطلی ویلاو ویل دیر خستالوا وا پکیو کورما وا پکیو
کوفتے وی پکیو اوریجی وی پکیو دین غل خوراک خدے چی وی خوری غل دا دا غلو لارے چی پا دی سرک تیری گی چی دا طول لارے غل دی پا خلک واچوم پا دی وقت دی دی و دونو ندا دا غل خوراک خدے چل تا پا مسلمان اور بلیگی لگیا دے دولکا ہائٹ باندے جازونا پی رازی او بمباری پی کی گی او نن تدلتا پولاونو تناستے تا خدای حلاک کا چه حلاک ش ستا لمبرم را روان دے واجپائی در تا پملا ٹپائی که یو غرم دلتا پا لندائی که شوه یو غرم نو دلتا دی جماعت که ما تا طالبان ہوئے لی ویل یرا مولانا سیب تا دلتا سملا نو دلتا بار ندی خانانو زی که مورچی کنستی وی نو دشپی بچی گوگوشو کنن نو دی طولو خلکو بمن دیکلی مورچا کی بکی ناسو جاسی بناسو یو پا که سر کل کرده و نو آغا بل ورتوی چی وازوانی مرک چی سر پتکا ولی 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 پڑک وحی علت نپاس نجاز و نگوری تاسو ما تا معلوم نی پڑک وحی ولی نو پاس دی کوٹا که زپروتو ما دل تا دی جماعت که چترالی طالبو نو ما تا آواز که دشپی دو بجیوی گوگوشو چالا جاز راغه ما تا وی چی مانان صاحب مولانا صاحب مولانا صاحب ویلکا گوگوشالا مرچے تا منڈی کا تاسو آگئی اس پدی جماعت کی او پٹا خخلا سن که تاسو ٹولو ٹیزونا وانو چول او منڈیم پدی دروازہ با یو بل باندی ور پریوزی یو پٹا خا اغم ضرور ندی جنن پا جلال آباد او پا قندار کے او پا کابل کی سینے پا مونو تنی ولی اغم ضرور مونگا مثال چدے ما خو بمبارائی لی دلی دی پا پاکستان کی دے قوم حال میں ملی دلی دے ناسے چلو چی جڑاگانو اتفاقو کو چه اتفاقی او کو چه دا ٹول خلق شوکی کئی نو دا مونگ سا بلاوالی رازی چه مونگم شوکی او کو نو لار دا یو جوارو پا پٹی کی سلور پینزه اجراغان پٹ کی ناستا و یو اجرا چه دے آغا پلا رکی او درے دو نو یو خر والا چر تا بار خرس کڑے ہو پیرا روانو نو دا اجرا ورمخ کشو ویلے خر ماما سری پیل که صدر سره ایراکا مونگا غلیو لاش شو کهو تا اجراغان چه سنگا خبری کهی کن اغویل آن خروالا سره کوتا کو پوشو چه دا خو اجرا ده چه یو شراک ورکو من دیکلی آنور اجراغانو تاویل خور را پاس یوی پی جندو تاسو ده کافیرو پی جندلی یه اندو پی جنده دی پاکستانیانو باوی اندو سر سل پاپڑ ده یو لور سل پاپڑ ده یو لور اندوان که سل پاپڑ دی پا یو لور بیو نن اغا پاپڑ را پاسی سل پا مخکڑی ای پا کشمیر کی ار اورز اور ای کنا چه لس مرشو پینز مرشو لس مرشو شل مرشو دیرش مرشو اغا پاپڑو نن پا مخکڑی ای کنا دوی دل تا مونگ تا ملیشو و بادر گردائی او پلارای دا سشی میخی چاگی تا سو بلاوی لگا انجیون سو بلای انجیون او دوست پلی ٹوپایم پساری پاگی دا پاس جالای مچولی دل تا پا مونگ دا سی تیری آرام
سار میں مایو تدا سے سر و خزول آرام کی نہیں دا سکل سر آرام کی منگے پی جندلی پی جندلی ٹل کافر ملکون و مسلمان ملکون پی جندلی دی ادا بےغیرت دی دا روٹی خلاص تھی دی دتوری نہیں دی لاڑا کا خلق او وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں وہ یغو دلاڑ چخلے بد عشتر اند بوئی گولو اس کا عطر مگے امد امینی بوئی تے ناراضی ختم انسان مانا دادا چی یو بل سر مانوس وی د یو بل علاج وی پہ یو بل قربان وی تاسو وای پہ ایمان چستا درور پہ کور کے مڑے شوی نو تب خپل کور کے ڈول کے ہوگا گے نمونگا و تاسو ٹول د یو بی بی ہوا و دا آدم علیہ السلام اولاد یو کا نہیں نو ٹول رونا یو کا نا پلارم یو دے و مورم یو دا کا ندا نو زما درور پکور کے مڑے شے دے و زما پکور کے دفڑے گگی شرم دا سے لعنت ملک تا پکار دا عزیزان و عرض میں داؤ چعظیم انسان ال سڑے جوڑ شی چاغا گناہو کی او بیا پخ پیمان شی او ارادہ خدای تا دروجو کی دے زبان دے دائے او اعتراض دے چی اللہ پاک خپل حقوق خو خلق و تماف کی دا خدای دی چی سمرہ گناہ کرے دا نو آدر تماف کی چی دا غرض اغای یار لری دا غت سوکوے لیشی چی دا والی لیکن دا بندہ حق چی دے اغا خدا نہ معاف کئی اب بندہ پخپلا معاف کئی دل تا قتل چی دے دا خدا بندہ حق دے اغا سلوارا مری بد تا معافی کئی نوالا بدے معاف کی گی کنی نبکی گی نو سنگا خدا پاک معاف کرو علماء لکی چے یو حقوق اللہ دی او یو حقوق العباد دی دا اللہ حقوق چی دی اغا پا توبہ معاف شی او دا بندہ حقوق چی دی اغا پا توبہ نہ معاف کی گی اغا با بندہ در تا معافی کئی نو علب تا معاف کی گی دا خو حقوق العباد علماء وائی چے اللہ دا چا دا بخن ارادہ او کی نو داغ بخن تب یو وجہ جوڑ کی وجہ بدا جوڑ کی چدا سڑے چدا کم قتل شوے دے د تب اپ جنت کی اوزے او خی نو دے ب تقاضاو کی چ خدایا دا زے مال ارا کا نو اللہ ب ورتوئی چ دے سڑی تا معافیو کا نو دا زے بدر کم نو دے ب دا غزے متعلق دمر پہ اشتیاق کی وہی بچی یا اللہ ما دتا سلزل معافی کرے دا خدا زی مالا راک نو پا دے رنگ با اللہ حقوق العباد چی اغواری نو ام بے معاف کی تاسو خیال راک نو عرض میں داو چی انسان کامل سڑے ال جوڑ شی چاگ کی دا مادہ پیدا شی چی پتیر شو ٹول و بد و باندے خپیمان شی او خدای ترجو
عزیزانو دے صحابہ و جون تاسو گو رہے حضرت عمر تورا رئیس دیوا او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر پر کولو پسر روان لیکن چه دا پیغمبر خوا تراغے او پیغمبر دا زر پستر گولی دا او توبه ویستا او لا اله الا الله